السلام علیکم ډیرو ګرانو او محترمو کلیوالو، زه نزار یم او د کلی د یونین او د چاندې پاواله د یو څو خبرو لپاره تاسو ته حاضر شوی. بل څه ذریعه نه وه چې لکه ټول کلیواله یا جرګه وکړي یا د میسیجونو په ذریعه باندې یا د ټلیفون په ذریعه په بل ذریعه باندې یو بل خبر کو، خو دا فیسبوک او دا سوشل میډیا چې دا په ټوله دنیا کې خلک د دې کار دپاره په کار راولي، د یو بل سره د تړون دپاره او د یو بل سره د رابطې لپاره. ما وی چې راځئ د دې نه به موږ هم دا کار خیر واخلو او د یو بل سره به سلام مشور وکړو. مرګرو داسې خبره ده چې درې څلور ورځې وړاندې زمونږ د کلي یو ډېر ګلالی زلمی اسدالله چې رمی رج محمد ماما زوی د چینی چم، هغه په حق رسید، په اجمان کې اوسېدو. هغه چې په حق رسېدو د هغه لاش په ډېر ښه طریقې سره کلي ته رخصت کړی شو. بلا خپل خپلوان ورسره د هغه لاړل او دغه کار چوټي پکې راله، خو بیا هم هغه چوټي زمونږ د لارې خرن جوړه نه شوه او ټول د هغه خپل خپلوانو او د شیر علي خان جیسې په مشرای کې د هغه په رهنمایۍ کې دغه کار وکړو. شیر علي خان چې خپله درې څلور ورځې دلته په شارجه جمان کې وو او دغه کار دغه په مشرای کې درسره شو، په ډېرې خطرې کې سره غلا شو، رسخت شو. او په لومړي ځل هم داسې وشوه چې موږ کلیواله لږ د صبر از غم نه کار واغستېدو او د هغې کورنۍ ته د مخکې نه پته ونه لګېده. څه خو ویلې شوي هم نو موږ هلوم نه وې، خو که چاته پته وم نو هغې لږ د صبر از غم نه کار اخیستو. په کار ده چې موږ په آینده کې هم داسې وکړو چې در سو پورې د هغې کور د مړي د خپلو خلکو خپل کور ته اطلاع نه کړي، نو چې څوک هم دا اطلاع نه کوي نو دا بخي داسې ښه خبره نه راو نه زیر دی چې ګنې موږ پکې یو بل نه مخکې شو چې تا مخکې وي ما مخکې وي. نو په کار ده چې دا خبره موږ د هغه کورنۍ خلکو ته پرېږدو چې هغې کله د دغه غم اطلاع ورکوي، ځکه چې بیا د هغې کورنۍ لپاره دا ډېر ګران او ډېره مشکل شي چې درې څلور ورځې هغې هلته کې د لاش په انتظار باندې وي. دلته سو وجوهات روج یا چوټي وي یا زمونږ بلا نور ډېرې مجبورۍ دي، ځای قانوني تقاضی هم لا نه پوره شوي، نو د دې وجه هغه لاش نو هلته کې هغه خلک په عذاب وي، په تکلیف وي، په بار بار ټلیفون نه کوي چې دا به کله راځي، دا به کله راځي. نو په لومړي ځل دا یو پکې ښه کار وشو چې کلیواله د صبر نه کار واغستې او د هغې کورنۍ تر مخکې نه پته ونه لګېده. اسدالله غم خو ډېر لوی غم دی او دا دویم ځواني مرګ زویر د میراج محمد ماما چې په حق رسېده. خو اوس خبره داره چې دلته تنظیم خبره ده، چاندې خبره ده، د چاندې پاواله باندې بنیادی خبردار چې تاسو ته پتل چې 50 روپۍ چاندا د کلی د پریکړې مطابق، نو دا 50 روپۍ چاندا چې کمره دا در زر چې کم دنو تاسو ورکي. په تیر وختونو کې داسې شوې چې د دې چاندې په ورکولو کې اکثر ډېر ایثارتیا شوې ده. په دې اخیری دوو غمونو کې دا چاندا درو میاشتنو هم سیوا وخت او رسیده، او چې چا ټلیفون نمبر موږ څخه په دغه لیست کې دي چې په هغې موږ ټلیفون کوو، نو اکثر د هغې د ټلیفون شمېره یا هغه ټلیفون کټ کړی یا نمبر بدل کړی، بیا نوی نمبر یې نه رالېږلی، نو هغې سره هغه رابطه هم لکه زموږ له طرفه نه کېږي، نو ډېر ګرانه ده. لکه نو یو کار خو دارې چې دا د هر کلیواله په زړه کې خپخه خبره کېږي چې دا د هغه د خوښې او د منشا مطابق نه شي کېږي چې کله هغه ته دوه میاشتې درې میاشتې پس ټایم ملا شو نه به چانده ورکوي. دا یو فرض کار دی. که تاسو دا چانده ورکول غواړئ، د دې لپاره موږ د یو په مختلفو سټیټونو کې مختلف ملګري او کسان اخري په کار دا ده چې تاسو دا چانده بیا هغې ته په ټیک ټایم باندې ورکوي راوي رسي. تاسو نیت وکړئ، تاسو اراده وکړئ، موږ سره رابطه وکړئ، زموږ ملګرو سره رابطه وکړئ، مشرانو سره رابطه وکړئ. موږ چې تاسو چته چته یې موږ به در هغې پورې تاسو په ځان دروسو، ګنې تاسو ته به د چاندې د رالېږلو لار سمه کړو چې په کومې طریقې سره تاسو د تنظیم مشرانو ته دا خپله چانده رالېږلی شئ. اوس خبره داره چې دا چانده به موږ څنګه رالېږو، نو دې لپاره د یو په مختلفو ملک ځایونو کې چې کوم دی نو دا مشران مقرر کړي شوي دي. پخوان هغه مشران هم هغوی په رضاکارانه طور باندې دا کار ډېر په ښه طریقې سره کوو. په ابوظبی کې او د ابوظبی پخوا اوشا کې دا کار زمونږ ډېر محترم او ګران مشر شیر علي خان اجي صاحب ډېر د پخوان چې کله نه دا تنظیم په وجود کې راغلی دی د هغه وخت نه هغه دا کار کوي. نو که تاسو د ابوظبی کې د ابوظبی پخوا اوشا کې نو په کار ده چې خپله چنده شیر علي خان اجي صاحب ته ور ورسوي. د شیر علي خان اجي صاحب د ټلیفون شمیره ده 050-72-055-29. در شیر علي خان اجي صاحب د ټلیفون نمبر دی 050-72-075-29. دا ځان څخه ولیکئ. په الین کې زمونږ ډېر محترم رور هارون دا کار ډېر د پخوانه کوي. د هارون رور د ټلیفون نمبر دی 050-74-31-482. د هارون د ټلیفون نمبر دی 050-74-31-482.
د په دوبای کې دا کار د پخوانه اصرار کوي، نو په جبل علی کې الکوس کې یا په دغه خواو شا کې د انډستریل ایریا سره په خواو شا کې چې کوم مرګري دي یا دوبای کې چې دي، نو هغه اصرار سره رابطه کولی شي او هغه خپل ځای ځای کې خولی شي. د اصرار د ټلیفون شمیره ده 050-77-07-246. یو ځل بیا ورې اصرار د ټلیفون شمیره 050-77-07-246 دا د اصرار د ټلیفون نمبر دی. دلته کم په سوناپور کې رشیدیا کې یا په ویر حباب کې دی ایریا کې چې زمونږ کم کلیوال لري هغه رابطه کولی شي، د نیاز علی خان سره رابطه کولی شي. نیاز علی خان ټلیفون شمیره د هغه په خپله خوښه باندې ویلو چې زه تاسو سره په دې خدمت کې ملګرتیا کوم. نو د نیاز علی خان د ټلیفون شمیره د 050-52-433-340 یو ځل بیا ووري 050-52-433-40 دا د نیاز علی خان د ټلیفون شمیره ده 050-52-433-40 دا د نیاز علی خان د ټلیفون شمیره ده. په شارجه او کې چې کوم دی نو ډېر مرګري دي متحرک دي، تاسو چې شا دیری ته هم دا چاندره ورسول نو هغوی به زمونږ پورې راورسئ. خو به هر حال مولانا ګل محمد صاحب چې کوم دی هغه ټلیفون موبایل نه لري، نو دا هغه خپل ته جمعات دی، جمعات کې کور دی، تاسو درغه پور ورتلی شي او د خپل چنده درغه پور ورسول شي. ګل محمد مولوی صاحب پرولا کې په جمعات کې چې کوم دی نو هلته کې میشته. مقصود زمونږ مرګره دی ډیر تکړه او په هر ځای کې پیش پیش وي، اور ځای کې موږ سره ډیر خدمتونه کوي. د مقصود د ټلیفون شمیره د دغه ته په جی ایم پی کې پاتې کیږي 050-677-092. مقصود ټلیفون شمیره ځان څخه ولي کوي 050-677-092 دا مقصود د ټلیفون شمیره ده. په شارجه کې میش کسان هغه سره رابطه کولی شي. بل زمونږ مرګري غزیر احمد ډیر تکړه سړی دی، ډیر خدمتونه کوي، هغه ټول ډیره په دې کار کې ډیره متحرکه، موږ سره ډیر لاس کوي اکثر. نو د غزیر احمد روډ د ټلیفون شمیره ده 055-833-7544 روزیر احمد د ټلیفون شمیره یو ځل بیا ویم 050-833-7544 روزیر احمد سره هم تاسو رابطه کولی شئ. بل زمون ډیر محترم مشر اجمیراج د پخوانه د چاندی په دیرا غونډولو کې ډیر ستړي موږ سره کړی دی، ډیر تکړه سړی دی، په دې اور ډیر ښه انسان هم دی. نو میراج جی صاحب داسې یو سړی دی که په دوبای کې تاسو وي، که په شارجه کې تاسو وي، که په اجمان کې تاسو وي، تاسو چې چته چته هم یي هغه سره رابطه کوي او ان شاء الله تعالی به در تاسو پورې ځان در رسوي، یعنی لار به درته سموي چې دا چانده به تاسو څنګه زموږ پورې را رسوي. نو د میراج جی صاحب د ټلیفون نمبر دی 050-57-45-251 د میراج جی صاحب د ټلیفون نمبر دی 050-57-45-251 دا میراج اجی صاحب د ټلیفون نمبر دی. کم مرګري چې په سجا کې دي یا هغه زید طرف ته دي، نو هلته کې میسل خان هم شته، سجاد هم شته، دواړو سره رابطه کولی شي. هغې دواړو سره ما خبره کړې ده. سجاد به هم په دې کار کې چې تاسو چته چته یې بلا ډېر نوي الکان راغلي دي چې په دغه سجا کې په دې کپنو کې په دې کیمپونو کې پاتې کیږي، نو یې په کار ده چې سجاد سره میسل خان سره رابطه وکړي. هغوی به خامخا در هغې پورځي او چانده به تې راخلي. نو سجاد او میسل خان سره دې هغه ملګري چې اخوا پاتې کیږي هغې دغه سره رابطه وکړي. په اجمان کې چې کوم دی نو دا کار چې کوي نو دا به زمونږ ډېر محترم ورور انعام الحق صاحب کوي. انعام الحق صاحب خبره وي چې دا خدمت په زړه تاسو سره کوم په شریکه باندې، نو ډېره ښه خبره ده. انعام صاحب د ټلیفون نمبر دی 055-188-3350 د انعام الحق صاحب د ټلیفون شمیره ده 055-188-3350 دا دی انعام الحق صاحب د ټلیفون شمیره ده. کم کسان چې پر رسول خیمه کې وي داسې او اته پته وطنی، نو هلته ریحان صاحب شتري او عثمان غنی ورور شتري، هغوی سره رابطه کولی شي. نور د یو په مختلفو سټیټونو کې لکه په زید کې، په جیره خورپکان، په دې کې زمونږ دومره ډیر تعداد کې کلیواله نشته، خو څوک شته نو موږ سره دې رابطه وکړي، موږ به هغې ته لار سمکو چې څه کول پکار دي. که د دې تنظیم په حواله، د دې منشور په حواله، د دې آئین په حواله، د چاندې په حواله یا څه نور څه معلومات څوک غواړي، نو زمانه ټلیفون شمیره د ځان سره ولیکئ 050-53-71-272 زمانه ټلیفون شمیره ده 050-53-71-272 معنی تاسو هر قسم معلومات کولی شئ. زه تاسو ته یو کس په ګوته کولی شم چې په ابو ظبی کې، دوبی کې، یا یو ځای بل ځای کې تاسو دا چانده چاته ورکولی شئ او څنګه چې کنده مونږ ته را لېږئ. درې چاندې په والا یو بله ډېره ضروري خبره ده. خبره دا ده چې زمونږ اکثر مرګري چې تر سیګرټ
ډبیر واخلی چې د کاغذ ټوټه راوالي په غی باندې بس خپل نوم لیکي بچاند او سره لیکي. دا سینه دا یو ډیره ذمہ داری خبره ده. مرګرو موږ دا شو کتر بیا موږ د سوخت په یو یو نوم بدلته کې لس لس کسان پینزل لس پینزل لس کسان دي شل شل کسان دي اته اته کسان شپک شپک. دا یو نوم نشته چې په غی نوم دلته درې څلور کسان نشته. نو مهرباني وکړئ چې چاندر چا نوم د زموږ د مشران دا مرګري اخلي د دې خبرې خیال وساتئ. چولی کې نوم چې څوک چاندہ ورکوي د پلار نوم چم او د ټلیفون شمیره. نوم چې چاندہ ورکوونکی د پلار نوم چم او د ټلیفون شمیره. د ټلیفون شمیره ډیره زیاته ضروری ده او د چم نوم هم ډیر ضروری دی چې پته لګي واضح پته لګي چې دا څوک دی. او د ټلیفون شمیره په دې ډیره ضروری ده چې موږ کله کله چاندہ لیټ شي نو موږ بیا کین وغه لستا او یو یو کس ته ټلیفون کوو وغه سره رابطه کوو چې وروره ستا چاندہ میاشو شو دوه شوي او ستا چاندہ چې کومه ده نو دا در اوسنه در هغلی مهرباني وکړه. نو د ټلیفون دا شمیره چې کومه ده دا په کله کټ ډیره ضروری ده. اوس دا چاندہ چې کومه ده دا نور چاندہ چې کومې دا لیټ شي ویری په دې چاندہ کې به موږ دغه سي کوتای نه کولې کومه مخکې چې موږ کړی دي نو ورته موږ تیار یو. مرګرو تاسو چې دی یو په کم ګټ کې او چرته چرته خپل اراده وکړي د چاندی ورکولو دا یو فرض کار دی. دا داسې نه تیر چا په خواهش او چا په مرضی موږ پریښودی شو چې هغه ته کله ټیم ملو شو کله څه پیسې شو نو تنظیم چاندا به ورکړي. نه داسې نه ده. تاسو چاته ووایئ که چاته نه وایي ما ته ووایئ نورو مشرانو ته وایي موږ به ستاسو په ځای چاندا ورکړو. تاسو بخیر دی موږ له میاشت پس راکوئ دوه میاشتې پس موږ له راکوئ هېڅ خبره په دې کې لکه نشته. خو یو خبره ډېره ضروري ده او هغه داره چې دا دسمبر د میاشتې دا تنخوا را روانه ده دا درې څلور ورځې پس دا تنخواه به راشي په دې کې به د جنوري د میاشتې تنخواه راشي. نو تاسو خپل چاندہ د تنظیم مشرانو ته د جنوري د پنځم تاریخ پورې خامخا ورسوئ. که د جنوري د پنځم تاریخ نه چا چاندہ لیټ شوه نو بیا ور پنځوس په ځای غسل ورکوي. دا دا یو کره خبره ده ټولو مشرانو په صلاح باندې زه تاسو ته دا خبره کوم دا ځان نه وایم. نو تاسو مهرباني وکړئ د جنوري د پنځم تاریخ پورې دا چې تنخواګانې څنګه واخلئ دا چاندہ پنځوس روپۍ دي خامخا یې ورکوي ځکه دا ډیر ضروري خبره ده. یو بله خبره چې د چاندی په والا باندې ډیره ضروري ده غداره چې زمونږ کلی تاسو ته پته چې د ښاریه شکل اختیار کړ او ډسټرکټ هډ کوارټر وته رالی ټاونشپ وته راغی نو د مختلفو کلو نه بلا ډیر خلک رالی او زمونږ په کلي کې شته شو او هغې دلته ځایونه واغوستل کورونه یې باد کړل او شناختی کارډ او پاسپورټ او دارسي زمونږ د کلي دي او مسافر هم دي موږ سره دلته کې اکثر زمونږ کلیواله ته ویزې مزې کړي دي او دلته کې راوستې دي. نو خبردار چې مخکې د کلي مشرانو دا فیصله کړې وه چې هر هغه څوک د دې تنظیم غړی جوړېدی شي یا ممبر جوړېدی شي د چا چې شناختی کارډ د شا منصور وي هغه وخت کې مشران چې کله فیصله کوو نو ډېر په لږ تعداد کې داسې خلک وو چې هغې د بار نه راغلي زمونږ په کلي کې شته. اوس په ډېر لوی تعداد کې خلک راغلی دی او زمونږ په کلي کې شته. ما سره بلا خلک رابطې کوي او هغه څه که هغه آیین او قانون ته وګورو خو هغې ته برابر دي. خو دلته ډېر زلمي راغلي دي او ډېر داسې ناپوه یا تیز تره خلک راغلي دي نو چانه چاندا اغستل څه دي خو یو ډېره لویه ذمه داري اغستل دي. که تا نن د چانه چاندا واغسته نو سبا به بیا خدای مه که هغه چېته کې په حق رسي نو بیا به غره پاره چاندا هم کول غواړي. نو هسې نه چې کوم زلمي خبر چې دا خو زمونږ د کلي نه دا خو دا غلطه نه راغلی دغلته ځکه چې موږ ګورو پالایي کې هم ډېرو خلکو کورونه جوړ کړي دي دغې شناختی کارډونه زمونږ د کلي دي ووټې زمونږ په کلي کې مړه ژوند دی زمونږ په کلي کې. په تېر وخت کې یو میاشت کېږي یو لک چې کنه پاک رسېدلی او دغه جنازه هم زمونږ کلي کې شوه خاخ هم زمونږ په کلي کې شو هغه اوس هم زمونږ په کلي کې خصوص پوری چې د تنظیم مشران یو ځلې بیا په دې راغون شوي نه دي او یو واضح فیصله او پریکړې نه راکړي نو تاسو د هغه خلکو نه چاندہ در هغې پورې ماخلی دغه زمونږ وروڼه دي زمونږ عزیزان دي موږ د دوی په دکھ درد کې په غم خادای کې شریک یو. خو چونکې دا خبره د یو ډېرې لویې ذمه دارۍ خبره ده نو دا پریکړه دا یو فیصله یو کس یا دوه کسان نه شي کولی نو تر هغې پورې د هغې ملګرو نه د هغې وروڼو نه چاندہ ماخلی او هغې هم په دې خبره نه خفه کېږي چونکې دا یو ذمه داري ده. او چې کلي کله هم دلته کې داسې یو غونډه یو جرګه وشوه نو بیا په دې والے باندې موږ واضح پریکړه وکړو. او هغه مرګري چې کوم نوی راغلی دی په دې لږ وخت کې دا عباس خان د چاندې نه پس په دې دوه کال دوه نیم کې چې څومره خلک راغلي دي هغې ټول له پکار دي چې خپل چاندہ ورکړي. که چا خپل چاندہ ور نه کړ او د ذمہ دارۍ احساس یې ونه کړ نو واپس به بیا تنظیم د هغې په اس شکل کې او کله به هغې ذمہ دار نه وي. پکار ده چې تاسو دا یو زر ډېر خلک پیش کوي ما ته پته نه وه نو تا ته ولې پته نه وه لکه ته دومره یعنی دا انسان خو خامخا اله انسان شو چې دی د بل د غم خادای نه د بل د تکلیف نه د بل د درد نه ځان خبروي. کور ته ټلیفون کوه کور کې دا خبره وکړه چېرک دلته په دوبای کې څوک مړي او د هغه علاج تر شي نو کم سه کم ما خو دې خبرې نه خبروي. نو خبره داره چې خامخا چا سره رابطې ساتئ یو بل سره یو بل
په تکلیف کې په غم کې په خادای کې ځان شریکه وي لکه نو دا خو اس جواز نشي جوړ دی چې سړی چې ماته پته نو دومره لوی درد دومره لوی تکلیف دومره لوی غم په کلی باندې راغی په مسافرو باندې دلته کې راغی نو موږ د چا خدمت نشو کولای چاندن شو راغونډولای نو په کار د چې روبن خو خبرې د خپل چاند خو کم سه کم په ټیم باندې ورکو نو دا خبره چې کومه ده دا په کې لکه هم ډیره زیاته ضروری ده چې دې خبرې نه موږ خبر یو. بلې یو خبره دا ده چې دا هغه ټولو مشرانو چې د نن نه دیرش کاله څلوېښت کاله مخکې د دې تنظیم بنیاد ایښو نو دا تنظیم کې یو طرف ته زموږ د کلي د ښایست زموږ د کلي د اتحاد د اتفاق یو علامت دی نو بل طرف ته د هغې مسافرو دپاره د هغه خواري کښو لپاره چې په متحده عرب اماراتو کې ژوند کوي او کله په حق رسي د هغې د پسمندګانو لپاره د هغې د ماشومانو لپاره یو ډیره لویه سهاره ده. موږ ټول کلیواله به په جمع دا کوشش کوو چې دا اتحاد دا اتفاق دا ورولي دا تنظیم دا قائم دا هم اوساتو نور هم مضبوط کو هو ټول په جمع باندې په دې کار کې لاس واخلو او کور دې ودان وي د هغه مشرانو چا چې د دې بنیادي ښیو که کوم پکې حق رسېدلي الله تعالی دې ورته بخنه وکړي ځکه چې یو ډېر ښه کار یې کړی دی زمونږ لپاره یو لویه سهاره ده زمونږ د کلیوالو لپاره استاسو د ټولو کشرانو او مشرانو دې کور ودان وي چې د روس راسي هم په خپله دا تنظیم قائم او دائم ساتلی دی او د دې په کار کې چې کوم دی نو موږ سره ډېره مرسته او ډېر تعاون کوي. نو مرګرو دغه یو څو خبرې وې چې ما د تاسو سره د دې تنظیم په اړه باندې کولې خو که نور هم څوک څه قسمه معلومات غواړي نو زما د ټلیفون شمیره زه تاسو ته یو ځلې بیا وایم 050-53-71-272. الله پاک دې اسد وبخي. الله پاک دې دغه مور او پلار او وروڼه خویندو او دغه ټولې کورنۍ له صبر ورکي الله تعالی دې ولس غم ورکي. دا دویم زلمی زیری چې هغه یې د لاسه ورکوي ډیر لوی درد او ډیر لوی تکلیف دی. موږ ټول کلیواله د هغې په دغه غم او په دغه درد کې شریک یو. الله تعالی دې زموږ دا تنظیم زموږ دا ورورولي زموږ دا اتحاد او دا اتفاق قائم او دا هم ساتي. دې سره د نه زه اجازت غواړم په لوی او مهربانه خدای مو سپارم. الله پامن.